ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان أما بعد الحسين مني وأنا من الحسين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سره أن ينظر إلى سيد شباب أهل الجنة فلينظر إلى الحسين ابن علي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المرء مع من أحب أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاق النبيين في خلق وفي خلق فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم كلهم من رسول الله ملتمس كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البار أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم يا رب سلم وسلم دائما أبدا يا رب سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف اللهم صل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام جناب صدر محترم وديگر علماء كرام وطلباء كرام وده پیخور غیرتمندو مشرانو وكشرانو وسيدن كرون ما نمخ کی علماء كرام استاسو مخ کی دي وقت او ده تقاضا مناسب بيانو کو انشاء الله العزيز زم استاسو مخ کنن دا خبر وضاحت تراولم چه حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے عزید نبیات نکولو سوا جاؤ حالان کی عزید دا دیر لی صحابی زیرے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چدانن قرآن داغلی کے لئے شیرے کہ سوک معاویہ نمانی قرآن نمانی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمان ما مالی لدی اخور دا ام حبیبین آمدا فسرور کونین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وادوا مسلمانانو دا قیدہ مضبوط لرے چی دا پیغمبر بی بیانی اگر زمان دا میان دی دا پیغمبر بی بی چی پنکا کرالا دا زمان دا مور دا ام حبیبہ زمان دا مور دا او معاویہ صاحب زمان ماما دے فا ایمان ہوئے کہ ستا ماما تا سوک کنزل کتب خبکی کو خوشحالا بھئی تولو آئے چہ ستا دا مور روری او ستا دا مور رور تا سوک کنزل کئی طالب غسن را دی خامخاب در دی نو محترم عزیزہ امام حسین دیزید نا چی بیات نا کئی دا غیر دا ستا سمخ دے ام بیانوم لیکن دا امام حسین نمخ کی دا صحابے کرام و شان لکا مولانا سے بیان دا حضرت عمر فاروق کو نو آغا صحابہ چھ پیغمبر علیہ السلام سے ناس تکڑے دا لس منٹیں پیغمبر لیدرے دے او دا کلمہ ویلے چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا صحابہ دا پیغمبر علیہ السلام دا شان سرشرہ دا دی دون مرتبہ دا چھ خدای پاکوئی رضی اللہ تعالی عنہ و رضو عنہ خدا صحاب کرام ما نخوشحال دی زا صحابون خوشحال دی پا ایمان وائی پی خور والا چھ صحابون خدای خوشحال دی او خدای دا دی نخوشحال دی نو دی نخوشحال دل پکا دی که خدگان پکا جا تولو آئے خوشحال دل پکا دی صحابون زندگی دا دا پاکستان دا مشرانو دا پارا یہ پاکستان دا وزیرالہ دا پارا دا تمام دنیا دا مسلمان دا پارا دا راہ عمل دے کہ یو سرے وئی چھ دا انصاف جن تے روم مانا دے خدا خوشحالشی مانا دے رسول خوشحالشی نل صحابے کرام و جن دا راوالے دا صدیق نا راوالا تر علی سے پورے دا صدیق اکبر حالاتو گو رئی دا حضرت عمر فاروق حالاتو گو رئی دا عثمانی دن نورین حالاتو گو رئے دا حضرت علی شیر خدا حیدر کرار حالاتو گو رئے او دا امام حسین زندگی دیو گو را چا حضرت امام حسین پا کبا طریقہ زندگی دی رکڑا من دا گو صرف جلسے مناوو شیم مناوی سنیانم مناوی دا سوچم ندی کرے چا حضرت امام حسین دا کم کردار پارا قربانی پیش کرے دا نشتا چا کردار سکو دا غا مقصد ہو دا امام حسین مقصد سو چھ میدان تروزی او دو یا سا اہل بیت دا پوری لاند کی گی پا میدان دا کربلا کے اگوی جیداد غست کہ خزے غستا کہ مالی غست کہ وزارت غست اگوی دغا دن چھ دا خدا دا پیغمبر دن چھ واتیع اللہ واتیع الرسول اگا دن چھ اللہ فرمی چھ ذاتنا ذاتن فی شین فرد دیل اللہ الرسول چی جگرم پیدا شی او دا پاکستان مسلمانانو اے دا ویلی دنیا مسلمانان ازاتن آزاتن فی شین فرد دیل اللہ والرسول چی جگرم پیدا شی خدا تراشی پیغمبر تراشی ان چی جگرم پیدا شی خفن شی ازاتن آزاتن فی شین
فرد الى چیرمن، فرد الى کچره، فرد الى های کورٹ. خدا او پیغمبرم پری خو بل طرف تا دروغن تو اشتیا پیمانی وای نتاس خدا سی دوغن تے لگراوی شے کنا دا خدا قانون خلق را دے زنبیلانو دا خلق تولو وای نو محترم عزیزا زما قانون ندے دا فیاض سیب ندے تاریخ زمان نوی زنگ نور شادلق مدنی نوی نی مولانا بیجگر وی نی مولانا مفتی قیوم سیب جو فات شدن آغا وی اگا اللہ فرمائی چھے تے پیدا کرو گے پیدا کرم اگا خدا وی چھے یہ پیدا کرو سنی پیدا کرو اگا خدا وی چھے عربی پیدا کرو عجمی پیدا کرو چھے ذاتنا ذاتو تی شن فرد دیل اللہ والرسول چھے جگرم پیدا شی و دا خدا بدبخت بندگان و خدا و پیغمبر تے رو رہے خدا پیغمبر تے بے حال رو رہے چھے امام حسین دا کم دن دا پارا قربانی کل آگے تراشے انشاءاللہ تبیا دے امام حسین عاشق ہے کلی ملا سیا قدا کدوانو مشکل جا یا مشکی مشکل دو بو مشکل بیا سوی تہوم ویم و شیع تہوم ویم نن انشاءاللہ وضاحت کر خبرکوم شما دا پارا چنار پا میدان کی دشتیاغانو تطلی کی کرے رہا انشاءاللہ نے کہ خور کم کو محترم عزیزانو بیمان حسین نمح کے حضرت عمر فاروق چلاغی بیانو شو دا عدل او دا انصاف دک انسانو دون عادل مسلمانانو چھ حضرت عمر فاروق جماعت کے ناس دے فیصلے کئی ویلتا دا مولیان صدر اوتل منگا مولیان اگر دین دیا جماعت تراولو تا قطرو تا بوتا تا ہائی کور تا بوتا منگے دخلے جماعت ترا ہو رہے زندگی ایمان دارے او بلتے کے وہ رہے دازو وضاحت سر رہے چھو علماء دیوبان والا دادار چاہ خیر خواہی فتہ نیشنلے فتہ پیپلے فتہ مسلم لے گے فتہ جماعت اسلامی کے فتہ جمعیت العلماء کے فتہ معروف مسلمانے دا علماء دیوبان دا قیدہ دا دا انجم القرآن والسنت دا عقیدہ دا چتا دا اللہ قرآن دا پیغمبر حدیث کرا چاہی نور زمان ستا پا لیڈر باندے ستا پا پاتے اس کا نشتا زمان ستا مسلمانے سرطا ہوئے چی ستا مسلمانی دے دا اللہ دا پیغمبر نا خلاف نہیں پا خبر پوچھ لے کنا نلوی وجنا حضرت عمر فاروق دا عدل و دا انصاف یولی مجسم و جماعت کنا سے فیصلے کئی یہ عباس سے چھے دے حضور علیہ السلام دیر خود کاکا جی رہے داغے دے کور ناوہ جماعت تاوہ حضرت عمر فاروق خود عدل دے انصاف یا مجسمہ وقت دے ناوے نا ساس کی راپ روزی چھے قتل چھے ساس کی راپ روزی لال او دا ناوے دا سے ہوا لہا استاذلان دے را گزار کر عباس سے چراغے وہ دا زمان دے کور ناوہ چاہ گردو لے دے جی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہاں ناغلا سید الانصار عبی بن کعب سے پیرا پوٹکو چیزی دا ما دا کور ناوہ حضرت عمر بردورے حضرت عمر فاروق پس وران جاری شو دیتے اسلام وی دیتا دے مانو سن شادت دا دیل پر شردے او بیکار خلقو او دا پاکستان دے کے دا دن نا خبر مخلوقا تا حقیقت امزان ندے پیرے کرے تو بس جلسی دے او جلسی دے او جلسی دے زمانم خدا جلسے پکے عقیدہ دی خدا غچا پیرانیم چھے امام حسین نامالی اور امام حسین پتیس کشتا دالی سیب نامالی دالی سیب پتیس کشتا او گئے کہ جاب امام جعفر نامالی داغا پکی نشتا دا بالکل دلیل سرا وضاحت سرا ثابتون جبتا دماغ کی خبر رکھیں اور تری خبر نکم اور تل بنی انشاءاللہ پا میدان خبر دے ما تے اسری ویلد دے تیری تزرارم تیری کے متقلیلو تو علتا یو نوابو اپا دے بل طرف باندو چھ شورو میں اکرا نو کلی خلقو تے چھ دانے غچی ملابیا مراولے دا خدل کل سری جپنے غونے غوئی میں زمبہ ایمان دارے زمین دا عقیدہ دا چھ دے حکومت خیر خوایو دے نیشنل خیر خوایو دے پیپل خیر خوایو دا مسلم لیگ خیر خواہیو خوچ دا کلمو چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا دار چھ پولیس والا والا دی یا زمون فوجان دی یا محکموں کے زمون افسران دی یا زمون منستران دی یا زمون لیدران دی
زما ایمان داده والله العظیم قسم نه تخرم چې موږ د دې خلکو خیرخوان یو چې دین ته راشئ دین ته راشئ. لیکن زنګ د پښتنو یو جبه مې ځای دی د پښتون مثال بعضې وخت کې د زنګ وطن کښې دا خه دی د خره خر چې مخې ته راکاږي شا ته ګور کوي او چې شا ته راکاږي مخې ته ور او پښتون کښې پنځه الفاظ دي پنځه پښتون پ خ پ وو نون پښتون د پنځو نه قوي شب جوړ دی اوس یې ترجمه ووایئ لکه الاسلام من ترجمه مفسرین کوي تفسیر جلیان لیکلی چې الله عالم به مرادی لیکن بعض مفسرین وایي نه الف معنی اول لام معنی لازم میم معنی مؤمن اول لازم دي په مؤمن باندې ذلک الکتاب لا ریب فیه نو داسې زم یو ترجمه کوم چې د پښتون معنی ته وښیم نو پښتون کښې پنځه الفاظ دي پ خ پ وو نون له پنځو نه جوړ دی نو پ معنی پته پښتون کښې به ښه اخلاق وي د خ معنی ښېګړه پښتون بار چا سره ښېګړه کوي د ت معنی توره د پښتون لاس کښې به توره وي ملک او باطل نه پرېږدي د خدای د پیغمبر دشمنه شاتمې رسول گستاخ رسول گستاخ صحابہ گستاخ اولیاء گستاخ علماء ابو ملک نے پوری پختون دے تو ایدہ تے مانا ترا لاس کی بہتوری ملک و باطن نے پوری او دواؤ مانا وفادار وی ما وفادار گنا لو یار میں چل باز خط ما وفادار گنا لو یار میں چل باز خط اشنا میرو روٹو پبڑے پبڑے پیاز خط میں چدا زما یار دے مالا پا دی ملک اسلامی نظام راولی مالا دا قرآن نظام راولی میں چدا زما یار دے مالا پا دی ملک اسلامی نظام راولی مالا دا قرآن نظام راولی او نعرہ تکبیر چگے وی نعرہ تکبیر زندہ بات تانتی خان زندہ با تانتی خان زندہ با چھ مرے خوش لیگی نبی خان سیب دروازی تم نکی اتیال دارے کی نوا دسرا پارا چگے والی نو پختون کی پنځه الفاظ تی مانا پت خی مانا خیگڑا تی مانا تورا و مانا وفا او نون مانا ننگ ننگ چه چاک ننگ نی پا صدیق ننگ نی پا عمر ننگ نی پا عثمان بان ننگ نی پا علی سید ننگ نی پا امام حسین ننگ نوی او دا پا صحابه کرامو ننگ نی دا پختون او دا دینا دا پختون مانا زکم کلک مسلمان تا سو پختانه چی دین تناسه قرآن تناسه بعض خلق دار تماشو تا ولال دی سکی سکی دا پختون مانا کلک مسلمان نو کلک مسلمان دا غیتوئی چی دا اللہ قرآن دا پیغمبر حدیث دا صحابه کرامو شان دا اولیاء کرامو شان منی او چی دا نمانی پختون او تمویا بیاتنا جولا خده جشا ججج و مججج بمکوکن دخلوها و برجلین فتقتت و براسن حرکوها بیا خودنا خده سادر خود جون کی چاب اس دا جولا جو کیا سادر دا خلق خلق بگر کرے چه جولا نئے بربن بگر دے دے بیا خود پختون اتانا جولا او جولا فتح دے جولا سناکار ندے فاسیا تیاما چه زان کے دا پختون اونا اگر چه دا جولا نئے دے پختونی خول دے لا جولا دے دا شاخیل دے دا ننداب دے دا ملا سیب دے دا قاری سیب دے دا ولدے پختنی مطلے ما پختو لگ شرمے گمنا ستا پختو دیتو ہی چھو دا پختو خیم حضرت عمر فاروق باندے رپورٹ شو عمر فاروق لے غراغے صف کے والا آرد قطار کے والا آرد چکل رالان شو عمر فاروق خبر اس نے روک لا دی طرف نے منصف آدھو کچھنا عمر سیب چاچی دا وقت ہے با خبرتی دا عباس صاحب نمبر دی وای عباس صاحب سی چل لی جی زما دا کور ناوا دی عمر فاروق غزولی دا او زما پا دا ودا عمر سے بولی غردولا دی تا اسلام ہوئی امام حسین تا دی اسلام انو سر قربان کرے مرا خوزان پینے پی گئے خوئے ہیں تا دی زان نف ہوئی زان نف ہوئی واللہ کزان دے پیتے توبہ میدان ترہو گے خود پتہ نہ لگی الناسو آداؤن لما جہلو الناسو آداؤن لما جہلو یو مسرین خبر نہیں داگی دشمنی خبر شا ارمان دا دے ما پرچنار کی تقریر کولو دے امام حسین فضل میں شروع کرو شیگان و خطر گلے کہ مولا سے ابدابیا ہوا ہے چی بیا میں ویلہ نو بیا پہ کرالم میں چی دایا خودا اس تا سال دے بیا میں اتدو ہوئے چھے امام حسین نور
فاطمة الزهراء رضي الله عنها علي شب كي وديدا اود پر چنار د لغرون مالکانو فیمان ورا پاس سنیانو شنیگان دوالا چه رسول الله پا بی فاطمه سونه پیسی رشتی دیده علی شب نوائی ذا پاسی نشی پاسی نسل مای آ تپا بی فاطمه زان من که چه زمان دا پیغا زمان دا علی شب بی بیده و دا امام حسین مرده علی شب بانی زان قربانه او تپا خفلو بانی ایک لاک قادی شب ایک لاک چالیس کی تا پچاس ہزار روپے لا پارا چنار کو نا کلو دالت اللہ زخا زتن ما پخل را دی دل وری دلی دی لزان نوے نمی ارمان دے زان تا سنیان و شیگان دے امام حسین عشقان وائے علی شب آنے قربانی او دا علی شب دا علم نا خبرنی چو حضور فرمائی انا مدینة العلم و علی البابها انا مدينة العلم وعلي بابها زد علم خارم وعلي سيب داغي دروازة دا ما دا كم علم جاكي دروازة دا ادا كم علم دروازة دا ادا دي شفاري دا قرآن او دا اكلا او دا سات لا چون هزار حادث و جاكي دروازة دا و تاخده پتو پبان سغول کر عاشد علي سيب خبر تلق انتقوت كيلا علي سيب و زماد تمام جاكي صحاب کرام سردار دے زمانم چدا علی صاحب دیر لے شان دے لیکن دے صدیق او دو مرغ دو عثمانم لے شان منا دا منا سنگا چدا علی صاحب شان دے دا چدا عمر او دو عثمان او دا علی دا صدیق اکبر شان دے اغا بدبخت قوم دا جنہ خبر نلے تا خبر دی پکی بالکل احساس نشتا وی جس میں احساس نہیں اس میں ایمان نہیں جس میں احساس نہیں اس میں ایمان نہیں نار ندا قول محترم عزیزانو شہدت مری فاروق ولا دیو عباس سے شروع کا چیزا مادا کور ناوے غر بولے سو عمر سو ولی دی غر بولا وی جی دا دین آوے نساس کی را پر وطل دا غریبانانو جامع گندہ کی دی مانا وہ غر بولا چیزا مسلمانو جامع گندہ نش تسوے عباس سے وطیورا سید الانصار بی نکاح سے پخد قسم کدا کوتا ما جوڑا کری کلچ ما کور جو ہو لو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را آئے ما تے کاکا جی پدی دیبان نے کور جو ہو کا ما تے نخوا چولا او چکل ما کوتا جوڑا کرلا ما ناوہ لگولا پرنا نبی لگولا اندر پہ نشتا ما تو حضور فرمی چناوہ دی طرف تولا گوا میں چی حضور اندر پہ نشتا سرور کونان جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمے چکا کاجی تا زمات رہے او طرف منظر دا پلائی راش زمات پا دیو گبان قدم لگو دانا و جماعت لگو وی میں چرو عرط پیغمبر اگر چیز استات رہے ما او طرف منظر دا پلائی زنگ دید مسئلہ لیکن تا پیغمبر ما تا خوڑی را دے دبی کاری حضور پاک فرمائی الامر فوق لدب زمان خبر امانا پی خجی صحابو خوب سمدسی حدیث من او دبان قدم کے خوناوے جماعت تولا گولا حضور پاک علیہ السلام وفات شو داغن قد دو کلی اکبر خلافت راگے جنیم کا دا خلافت شو زمان دا کورنا ووا او چکل حضرت عمر راگے زمان دا کورنا ووا اگر دیدا ناولے عمر سے سوئے داغے ذاتن آدم تم فیشین فردی لاللہ والرسول صلی اللہ علیہ وسلم مرکبان لکوم چی بالکل خبر نہیں ہوں ورطہ یہ سوئے یہ جی گوان بھی پیش کی البینت علی المدعی والیمین علی من انکرہ البینت علی المدعی والیمین علی من اسلام ہے صحیح طریقہ بس لاش رپورٹو کا گوان پیش کا اس چی رپورٹو کی رنبے بتا جیل تواجہ جاو پس یا نور راولی بیا با ریمان شروع کی گی بیا بوران شروع کی گی مرسلی قطرہ را کچھ بسارا گتی بسارا لبس پا بسارا باندے با دریز روپے لگیا لگ بسارا گتی با تلی بسارا نم لگ رہا اطلاق نم لگ رہا اسے دور نم لگ یہ جی گوان پیشکوے دا گزو دا میں دا پا یو منڈالا شپک تن انسار را وصل شپک والا فرمی چیا عبی ابن کعب تا فرمائی چیزن پا مکی دا دیالو جان سرداد دلتا کرخو لگولا چی پورت عار شو
سرور کونن فرمچ دما پو دبان سور شو دی طرف تا جماعت تناو اولا گوا عمر سوے یہ بس پوچھو اس لورا چدا دی قسم پا خدا تدین دا خبر وی چدا دا جوال جان سردار لگو لی دا زما دی پا خدا قسمی کما دی لگو تولی وی ما تا پتنوا اس راشا تا تاجی سنگا چدا پیغمبر تر دا سی زما ترے راشا زما دی زبان سور شو جمع تا بیا دی بارا نوا لگو دیتا انصاف ہوگی دیتا عدل وی ان اللہ یامر بالعدل والاحسان ما توي تا توي بادشاة توي عالم توي امی توي خان توي غریب توي دکاندار توي تاجر توي منستر توي وزیر اعلا توي گورنر توي محترم توي وی لالا محترم واجر شو بیاز من وزیر شو مخت خندیر دوله و بیاز دوله پتیر شو داز من وزیر شو محترم عزیز آسیم اخری رب العالمین در رحمت کرم کی تیه دوله چه سبکی اس وین سو چکے سیت رکے چی عدل انصاف دیتا ہوئی چی پا عمر فاروق باندے چی دو اشلکا مربع میل باندے حکومت کی پاغر پورشو پا ایمانے وایا زوت بوس پر تاندار رپوٹو کو زوت پا لغاری سب رپوٹو کو بکینا نیو اچھے جی امید دی جیل توا چھو انصاف دیتا ہوئی ان اللہ یامر بیاد والاحسان ایمان حسین دا کربلا میدان کی دیل پایسا ور قربان کر دی چھ پا ملک دا اللہ نظام پا ملک دا رسول اللہ نظام پا ملک صحاب اکرام نظام جاری کی حضرت عمر فاروق راغوت امیر المؤمنین فرمائی راشکا کا جی او زمان پا دیو گبان سور شا او دانا ولی جماعت بیاو لگوا حضرت عمر فاروق چودر پاک فرمی لوکان بادی نبی آلکان عمر تو زمان پس پیغمبر ملاوے دے دا حضرمت پہ پیغمبری بوا دمرا بے شان لنی دمرا بے شان چی لسلیم کالا حکومت گئی لسلیم کالا لیکن اگر لسلیم کالا حکومت دا عدل دا انصاب اگر شاعت و غرزول چی انصاب میں تیر کردی اگر چی لسلیم کالا حکومت کوم لیکن دا پیغمبر اللہ علیہ السلام خبر نرد کوم دا تاکہ جی خبر نرد کوم عمر فاروق دیوال تو دے شیخ کا تکڑا عباس ابراغے او دو دی پو گبانے او خط ناوے جماعت دوبارہ لگولا چرا کشو اس ان اللہ یا مربید والحسان خبر ہو رہا چرا کشو یہ جی حق میں ثابت کو تو قرآن میں ثابت کو تو حدیث میں ثابت کو ناوے میں لگولا خباس اس کی مسلمان سے تکلیف دے دا ناولوان دے غرض و پس زمان کو کیوں روان کا اور پا مسجد نبی کے ذمہ کور داخل کا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان خدا حکم کی تاجر اسا دا جب عدل از انصاف دا پارا چپ ملک دا صدیق اکبر دا حضرت عمر فاروق او دا عثمان بن نورین اگا عدل راشی چکم عثمان بن نورین کردے دا غیر پارا امام حسین منڈوئی اگا عثمان چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاغبان دلون مبارک ودیدی یو ظلے بسیدیق اکبر زمانہ وا قات راغے چی قات دے کلنشتا عثمان بن نورین صاحب لاغ او زرو خانے دا بہر نراوست المدینی منورے تچرال تاجران رامنڈک رجیجی دا غنن بانی خرس کا اگر تے خرسوں میں خو یو پلس یو من یو پلس پلس روپے میں اگشتی لس روپے وارم بل راغی جی دو روپیا والا بل راغی درے والا بل راغی پینزو والا وینا یو کلس وی جی مدینہ منورا کے داستی تاجر نیشتا کیا گیا یو کلس والی وی باس راشتا کنا تاجر دے پیجرم دے وارے کا عثمان بن نورین اعلان کی چلاش ہے مسلمانان قاد دے دا زرمن دے کے دا زرو خان دی او تاروخ بانی سلور سرورمان غنم دی دا سلو زرمن غنم راشد مسکنانو پنن بانے ما قربان کر راشد اولیدکو او کوتا غنم مڑائے چی سوکی دا سلو زرمن تقسیم کر دے دوال جان سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشپی عبدالین مسلوط خود کی گوری چی سروری تونین پا ترکیہ زبان سور دے
او په منډه باندې روان دی. عبدالله بن مسعود ته مخه دا چې وګور لږ درېږه وتي عبدالله بن مسعود در خبره کوه زه بل طرف ته روان یم. وی حضور چاته روان یې؟ وی نن عثمان ذی النورین د خدای په نوم باندې 3000 منه غنم قربان کړو. زم د عثمان صاحب په جنت کې د حورې سره نکاح تړم. نکاح له روان یم د عثمان صاحب نکاح ته رسول الله جنت ته روان دی. تام ته وایي چې د صدیق او د عمر د عثمان بدو نه وایې. تام ته وایي ګور چې صحابه کرام بدو نه وایې. کوم ویل ګور مونږ ته خدای فرمایي ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله عدوا بغیر علم. مسلمانو ته خدای وایي قرآن راوړوي چې پام کوه د کافرانو خدای ته کنځل مه کوه چې ستا غلات ستا غمنات ستا غهبل ستا غه پلانکي او پلانکي نه. خدای وایي پام کوه چې کنځلو نه کوې. که تا کنځلو کړو نو تا حق دی ته به کنځلو کړې. ما مه کنځې په چا. نو کنځل بالکل اسلام کې نشته. محترم عزیز نن پاکستان کې صحابه کرامو ته کنځل دي اولیاء کرامو ته کنځل دي بلکې د حضور د شان نه انکار دی. د حضور د شان هغه چې کوم دی ګستاخی کیږي ځکه پاکستان کې هغه دو تنو چې کړي وه هغه عیسایان یې د بار نه وچړل. ارمان دی ارمان دی چې اله العالمینا په دې وخت کې دی کې سلطان نور الدین جم دی چې څنګه فضای هغه دوی کې صحیح ته ورکړې وه چې کوم د پیغمبر دشمنانو. سلطان نور الدین د مصر بادشاه دی سرور کونین. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوب کړه چې او سلطان نور الدین را پاسا یو د سترګې ما تر روان دی او ما نه کور کا و چې را پاسې غسل وکړو دوه رکعته نفل وکړو بیا سم لاړ سرور کونین. بیا خوب کړه چې وا سلطان نور الدین را پاسا ما ته او بیس پیر روان دی کور کا تر دې حد مسلمانو چې پیغمبر اسلام ته دې ته تراغي سلطان نور الدین جمال الدین تا وځو که جمال الدین ویجی وراشه سرور کریم خوب کیولیدو. او دا یاد را مسلمانانو حضور اسلام فرمایی چې چا زه په خوب کیولیدم زه بیا ټیک لیدلیم او زما په شکل باندې شیطان ځان نشي جوړولی. د پیغمبر اسلام السلام شکل چې داکې ته مخامخ شو سلطان نور الدین را روان شو چې لاړ شم شپاړس ورځې کې مدینې منورې ته راغی. جمال الدین ته وایي چې سبق دا د پیغمبر دشمنان دا د پیغمبر علیه الصلات وسلام قبر ته چې را روان دي څنګه به یې معلوم وو. نو دا وزیران چې هوښیاران دا ډېر دندوره والا چې تمام مدینه منوره خلق راشه سلطان نور الدین مدینه منوره کی خیرات کړی دی. تمام د مدینه منوره خلق رال چې کله خیرات خوري ناس کی ګور یوم پکران چې کم پیغمبر اسلام د خود لوران د خادمان ته پوزو کو چاله کده مدینه منوره په خلکو کې سوق د خیرات نه پاتې شتا. یو چوجی دلته دوه کسان دی چې خیرات نه خوري وی کم دی ور شرای ور کرای و سلسیب علی علی قبی مزیدار گیرا غد غد پٹکی لاس کی ماغن تامسا بل لاس کی تسبیح. وچو سلطان و جنو وی خودو ہو اونی سیدا دی دا مدینی منوار خلق شیجی دا خلی رز برگان دی و دا مدینی منوار طول غریبانان دوی مالک لد دا خدا غریبانان چه مالی پا دی بانده مذہب نولی کنا اولی پا دی پیسو دای منگا دی غر کلو یہ ہر سچ وروا چه سار لسر دا و گیڑ جادو گر دا نلو یا نوالا نسر ور دا او گیڑ جادو گر دا ہر سچ وروا چه سار لسر دا ہر سچ وروا چه دی گیڑ شرمولی دا گیڑ دا شرمول دا وجنا منگا قرآن پریدو حدیث پریدو کل یو مذب تاو کل بل مذب تا کل یو مذب تاو کل بل مذب تا دی پیسولی ونی کلیو. او یو سړی د زنګ د وطن د خبره کوم باچا خان دا غن آمده زمون د کلی دی او زه د هغې په جایداد کې خطیب یم او زما جومات او مدرسه ټول د هغې په جایداد کې باچا خان د خدای وبخښي ځکه د هغه ملاقات شو د شیخ محمود الحسن صاحب سره دا مولانا حسین احمد مدنی سره
د شیخ الهند سره ملاقات شو. باچا خان به وی یو ځل زیارت کاکا سکه تقی کولو چې پښتون توپې ته د ټینګ دی، نرمې ته د ټینګ دی، سختۍ ته د ټینګ دی، ګرمۍ ته ټینګ دی، خو پیسې ته د ټینګ نه دی. دا دغه الفاظ زما بالکل یاد دي او زما کلیوال هم دی وی چې پښتون سړی دی توپې ته د ټینګ دی، کرې ته د ټینګ دی، هر څه ته ټینګ دی، خو پیسې ته د ټینګ نه دی. بس په مخه ایمان ورکوي. نو ډېر خلک دی بل طرف ته چوړي. دا بالکل تاسو یقینا ویل او مونږ انجمن تعلیم دغه سه قرآن وسنت سره غریبان سره پیسې شته دی نه چې خلکو له ورکړي چې راډېر شي. دا غریبانان دي. نو غریبانان چې کوم دي سو قبلین دي حالان کې واوره الاسلام غریبا و سعود غریبا فطوبى للغربا. په دې خپل ناسته نه خوشحاله شي مسلمانانو چې قاسم علي خان کې ناست دی د قرآن او د حدیث باس اوري په دې خپله ناسته خوشحاله شي. اسلام وانم غریبو رسلم غریبي فطوبى للغربا. نو خوشخبري د غریبانانو له نو محترم عزیزا ار مې دا کولو څه خبره مې کوله جزاكم الله دا څه لږ بیدار شي که نه او ویخدي ان شاء الله قاري صاحب خدای بیدار دی. سلطان نور الدین صاحب ویونی سی داغ دی چوی نیول ویالا زیخا ہے نمدینی منوری نظری میلا برتا یو جنگل دا اگا جنگل کے کتابون پرات دی پکی مسلح پرتا دا کتبخانہ پرتا دا. سلطان نور الدین جمال الدین گردی چلی قتل یو مسلح دا مسلح اوچھا تکڑا چلاندو قتل گٹا دا چگٹ اوچھا تکڑا داغ زینا جو سرور کونین جناب محمد صلی اللہ قبر تے سرنگ جو کرو یو لیش مکہ دے پیغمبر اسلام قبر تے پتا یو لیش علیکہ داولی تاسو سوکے وی جی مونگا مغربی و سیدن کیو مونگا عیسائیان یو مونگا قوم مونگا بادشاہ پہ سرا کردی چی سرور کونین وجود مبارک رو تختوے دی مسلمان تو مجھے پا قبر کے حضور نشتا ابو چشتا مونگا چراشو گرہ نشتا تو خلق بکات کرنشو دا عیسائیان انگریزان زمون دا اول نہ دشمنان دی 555 ہجری کے دا کار شو دی 555 ہجری کے چھ دا کار شو و سلطان دی روینی سے زوان دیکھ زوان دیکھ لو وی روال اغشت یو لیندو مالا تراغی وشتل چھ نی دا دوکو پتو لگی دا و نی دا وقی پتو لگی دا زوان چھ دا دو شاتمین چھ دا پیغمبر حتا کے کرو ادھا پاکستان نلالل آغا دا غیر ملک وطن اگوی لگی شو دا اگوی دا پارد وی کے مند تلوی زنگ غریبانان سنیانو کی یو ملا لگیا دے چھ پچا با دے داوا وا نور پیمان کی یو سری ورگل دے چھ الکا داوا لے پرے دے نظرین چھ سو پا پیغمبر مینی چھ پیغمبر تدا سی کگی سری کی چھ دا سر کی تیو باسی پکار دا کنا دا پیغمبر دے دے بی دا پیغمبر صحابہ اکرام بیدے پیچھے سوکئی ویم کے سر گئتے ہو باسا. نو سلطان نور الدین لگی شو جی سر ورے کونین جناب محمد صلی اللہ دا قبر نے خندق چاپے رکھو اس دا سر ورے کونین قبر بالکل محفوظ دے دا پاس پی گمبت دے اولان دینا چاچا پیر بالکل دا سی سنگین دے کے چڑھو دے چل تا سوکرتی نشی. نو محترم عزیز آرم دا کچھ دا ظالمان دا پیسو دا وجنا دا قرآن دشمنان دا حدیث دشمنان آنگے کدا دا عمر و دا عثمان دشمنان. نو عرض مدا کل مسلمانو چی دا حضرت امام حسین چی دا کربلا میدان تا دا دا عمر عدل دا دا صدیق عدل دا دا عثمان زی نورین سخا دا ملت رو لی سخیان سوم رو امام حسین سوم رو سخی دے نور سوم رو سخا کئی دوالا ما شمان بچی دیو دا جولشو چی کلو ناجولشو بی فاطمہ تزارا نظر منی چی خدا آیا غما ما شمان بچی ناجولی الہ العالمین کدا بچی جوک یا اللہ ستا پنم بدری روجی پر وردگارونی سما دیتا نظر ہوئی نظر بصرف دا اللہ پنمی نظر لغیر اللہ نشتا دا ولی پنم بنکے دا پیغمبر پنم بنکے دا غوث پنم بنکے نظر صرف عبادت تے دا بدا اللہ پنم یو سجدہ ما سوا دا یاو ذات ربینا نہ با پیر تا لگے نہ با قبر تا لگے نہ با استاس تا لگے نہ با پیر و مرشد تا لگے اچھا تا سجدہ نشتا ما سوا دا یو ذات ربینا او کہ سجدہ روانے نو سر ورے کونین پلا روان دی صحابہ اکرام پس شاہ تا روان دی
سروري كونين توخان مخترال حضوري پاک چه سعيدة ولا قولا صحابه اكرام ورده كچه حضور تخدا دير بيشان مالكي تا تا زناور سعيدة لگئي او واقع چه دن دا حضور شان دا خودر زياد تي او پچه حضور بان دار قربان نكي بيا خود تا سر مسلمان كده نشي الرحمن با فرمانه كي چه دا يا سر پسر تان دي سودا چه دا يا سر پسر تان دي سودا بل بني ويسي ما غند شهدا نبا ما غند شهداوی پا جهان کی نبا تا غند دل برشی بل پیدا جدائی با دے سرنگ قبول نکڑما جدائی با دے سرنگ قبول نکڑما سو من شرح تالبو سرا جدا لکر اس مقتجان محکی امام وی لکه رست مقتجان مخی امام وی ما پتا پسد کر اقتضا زیواز مینم طول جان پتا مین دے که بادشاہ دی ددی دار که گدا او چدا سادا شقی پتی شید شی در رحمان غالب حلا شی ادا چستا پیشق قربان نشم بیاد مسلمان نیم لا یؤمن احدکم حتی کون احب الیه من والده وولده والناس اجمعين اچر به انسان مؤمن مسلمان نشي چې دا غته د مور نه د پلار نه د اولاد نه ګران نشم نو چې حضور د تګرانی صحابه به نه تګرانی نو محترم عزیزا ار مدا کولو چې دا دغه وخت نه دشمنان دي نو ویم ګستاخ رسول الله سزا پکار دا چرا والا شوق یا ځکه ځوان کا او دی طالبان و مولیان و تاواز کا او دی پولیس والا تا مواز کا چونی سیواتا چنی دا وحو پتو لگی و نگوی که دا ادوکو پتو لگی پکار دا کنی دا پکار پا ایمان وار نو محترم عزیزا دیر ایمان کم زور شوی دا دی علماء تا او دی انجمن دی مشران تا دعاگانی کوی چه ساس دا مضبوطی عقیده دا پارا دوی گور قربانه تی دا دوی خپل کورو نشتا و از اون بانی پویری پا خپل عمل دیر علا دی لیکن ساو زما غم وسره دی چه زما رو مسلمان دا اللہ دا قرآن دا پیغمبر دا حدیث نا خلاف جن تیر نگی نو حضرت امام حسین دا دغ دین دا پارا دا دغ صحابه کرامو دا عدل انسان دا پارا دا کربلا میدان تروت چه روت امام حسین تشوی چه یزید نبیات ولی نگی وی جی یزید بیل مازه دے یزید شرابی دے یزید دنباز دے یزید دا شوف بساتی نن ساپ امن که دنبازی و گورا هر دم توب شتا آنچه اگر دشنتی نتا چلوی عذاب دن پاکستان که جاری دن زیان که پراتون کی بجوت که زمون دمون که افسران چه کم سید نارواری پاگه زیاد تک سنه دن تک دا او چه کم سید دا قوم دا فیده دا پر عام ده چه اغار زان کی او چه کم سیدونا دا قرآن و دا حدیث نخلاف دی چه امام حسین بیاد دا دی وجه نکی چه که دنبازی و نو حضرت امام حسین دا کربلا میدان تروت او چروت یو با میدان تراتو یو او یاسرونا دا حضرت امام حسین نمخ که شیدان شو یو او یاسرونا اخیر کی حضرت امام حسین روت و پاس بان سور دے بخیمت دننا زین اللہ بی دین بیمار پود دے او دیراغ عصبان سور دے چکم وقت سور شو دا دے طرف نم گزار کی گی او دا شانم پی گزار کی گی دی دیش گزار مخامق پا سینہ باندے ہو لگے او سلور دیش گزار پا شاہ باندے ہو لگے اوش بے تو گزارا امام حسین باندے لگے دلی دی لیکن دا میدان نتختی حق دا پا رزان قربان ای تا دا قوق کی حضرت امام حسین دا کربلا میدان کے ولار دے دا خیمین آواز اگر چه او معشوق بچه پیدا شو اذان ورتو کا حضرت امام حسین غیر که معشوق نیوله ده آواز کی اللہ اکبر اللہ اکبر دا دشمن دا پا دا طرف نغشر آگے او دا دی معشوق پا گلگل کی ننوت دا امام حسین پا غیر کتنا سال آلالا معشوم بچی دن نخیمه تا بوت امام حسین بیاد دشمن مقابله تر آغی سوق تر آغی تمام اگه که اگی جانو فرمیل چه پا یو تنی گیرون گاندی خو پا یو ذل پی عملو که
اے محترم مسلمانان و زما په خدای قسم نه امام حسین یواز دی یو او یا سنو تن مخه پراتی دی یو امام زین العابدین دی دن نه په خیمه کې پروت چې څو وخت کې پرالو حضرت امام حسین سر سر اس نصر دلان را گزار شمر پسینه باندې کې ناس چاړي وتر او وسلا امام حسین لاندې نو چې سرا سره کې وی سر د نه پری کوماو یزید تستا اثر مبارک علماء امام حسین فرمائی و شمرن دا سرز دا وینن دا جمع مبارک و رز دا دا جمع پر مسلمانان سکار کئی وی تمام مسلمانان جا مسجد تروانی پا منبر باند عالم والعالی منبر باند عالم سوئی شمر و توی جبا منبر دا اللہ قرآن و دا پیغمبر حدیث بیانی امام حسین لاندنی چو ظالما چې دا چا د نیکه خود به منبر باندې لوستی شي او ته د هغه په سینه باندې ناست یې له قرآنه کوښه اخر دم دی د جمعې ماده ته خو مې تاسو نه پرېږدی خو چې دوه رکعته سافرانه مونږ ادا کوم شمر کې نه کوښه امام حسین مټې ونغستې د کربلا میدان کې وکتل چې خدای اوبه به کوم ځای میلاو شي ځکه ظالمانه پې بم بند کړې وې ایو شعر فرمائی ابا چای سور وین لی سکینی لعب ابا چای شو روین لی سکینی لعب سوی سینی لعب افسو سلمان دا سکینی سلگه متوان وجنی دا مظلومان وجنی حقا مره چکو لولا بحضرت پمینا حقا مرای چکو لولا بحضرت پا مینا پا محبت پا مینا شمر ظالم پی حنگ دی ماه تابان وجنی فرسول گران وجنی امام حسین بولا پارا مندوی لیکن بمبن شوی دی نویتوان اتا یم مادر فی الحدث لی سبات سولا لاس ازم جی ترا پری خودل سپک خور رالا سپک دا کربلا دا میدان دا صحابه کرام دا بچووی نراغ للا پا مخبان لاس راخ که پا لاس بان لاس راخ که نیتی اتر جدو رکا تا سافرانم منسکوم اللہ اکبر چار چا پیر توری دی چار چا پیر دشمن والا دے امام حسین دا کربلا میدان کی پا مخبان دا درید چکل الاس من ازان لو تر یو ایدیا ٹیم دی ورزا پی اب بلے پیمان دیر محب صورت والا خدای ور کرے دیر اثر اس سر گیل چو تا گورم پیمان تی نیرے گم نشم ورد دے چکل پر اکوش ویدا ٹیم دی وی نشم ورد لے کل جادت امام حسین سید شادا پا سیدہ بان پری اتو چگے کچ سبحان ربی الالا سبحان ربی الالا لشان پی سنان بن انزدقفی راغی لاس کے تیر چال دا امام حسین اللہ تبارک و تعالیٰ تا رب الارباب تا حکم الحاکمین تا پسید بان پروتے دا ظالم پی لشان راغی او دا تنین والا سر پسید کی جوداک انا للہ پی لشان راغی او دا تنین والا سر پسید کی جوداک انا للہ و انا الیہ راجعون سر جدا شو دے امام حسین مبارک سر را واغشت یو او یاسر نمخ کے پراتی دی دو او یاسر نا نیغ دا عبید اللہ امن زیاد میدان ترال عبید اللہ امن زیاد دوی دے امام حسین سر را تپکی اخوایے اخو دے مبارک سر اچاتی چی پدی سرون کے گرزا چی دا چانا رے پوزا وا او سری شنڈیوی مزیدار غاری دا ننگونے وی نساسی دا غبا امام حسین وی چی قتل یہ پتالی کی پرو دے دے امام حسین مبارک سرے را واغشت مخی تیکے خود او بید اللہ امن زیاد چال را واغشتا او دے امام حسین پر شنڈو بانی وی چی وی امام حسین تا پا دی شنڈو چی دے زید نبیت نکو ما وہ سرخوا کے زید بن ارقم صاحبی ناس آ بدبختا وہ بید اللہ امن زیادہ چالو چتکا فخدہ امن قسم وی چپک مشندو باندے چالوے پدی شندو دا دوالو جان سردار زمان پا مخ کے خلے لگاو لے دا
دا چونی دا دوارو جانو سردار خلکڑی و بدبخت و تا پنن چال لگولی دا سردار لیکن دس در دس یزید نداد سرے ورک لیکن دیزید پلاس کے لاس کے نکو زیم راش شیع سنی دوار راش میدان تا زیمان حسین غنطا قربانیو کے سا پا ملک دا انگریز نظام دے دل آدمی کالی موزے تنگو دروس نظام دے راشه چې امام حسین د کوم دین لپاره قربانی پیش کړې وه هغه دین په دې ملک را زه به تا د امام حسین یارو ګڼم زه به تا امام حسین باندې تعاشقو ګڼم لیکن صرف په چغو باندې او په دې دوی کې نارو جلوسونو باندې والله که دا اخلان چې تر څو د امام حسین هغه دوی کې کردار چې هغه ادا کړې په دې ملک نه راغلي والله که په دې جلسو مرسو باندې خلاص لیکن حضور فرمای من را منکم منکرن فليغيره بيده فإن لم يستطي فبلساني فإن لم يستطي فبقلبي وذلك عذف الإيمان حضور فرمائي چنارا ووناي فلاس بنك فدلاس طاقت دنو فجب بنك دي علماء تخده جب ورکر دي نور طاقت دلاس نشتا دا بزرگان دين چرا غوالي دي لپارا چده قوم تهدایاتو كه او دا قوم دا دی غلط نظریونه واړوی چې ستا نظریه به دا وي او ستا به دا کردار وي نو محترم عزیزه دی انجمن قرآن و سنت د جلسو مقصد دا دی چې زموږ مسلمانان د الله د قرآن د پیغمبر د حدیث د صحاب کرامو د شان نه خبر شي چې بلې لار ته ونړي د دې مقصد دغه دی نور هیڅ مقصد نشته نه پکې وزاره شته نه پکې وګه کې ګورنري شته صرف دا چې د قوم خیرخوان دي نو مسلمانانو هر مې دا کولو چې الله تبارک وتعالی فرمایي ان الله یامر بالعدل والاحسان الله حکم کوي په عدل او په انصاف باندې حضور فرمایي الحسین مني وانا من الحسین د حسین مینه زما مینه د حسین دشمني زما دشمني ده چې د چا د امام حسین سره مینه وي که هغه شیه وي او که سني وي که هغه حاکم وي که محکوم وي که هغه عرب وي او که عجم وي د امام حسین د شهادت فلسفه په دې ملک د الله او د قرآن نظام و هغې لپاره میدان ته وتل پکار دي هله به انشاءالله کامیاب شو که نیر وره اس ځان له وخت خرابوی ما واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم نور قلوبنا بنور القرآن اللهم نور صدورنا بنور الإرفان اللهم حصل مرادنا بتلاوة القرآن اللهم ادخلنا بشفاعة القرآن اللهم افتح لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم احفظنا من زوال الإيمان اللهم احفظنا من شر الشياطين اللهم احفظنا من شر الكافرين اللهم احفظنا من شر الملحدين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين إله العالمين ما نمحك ولا مور يا ما كسوي خدايا فدي طول مسير ديني باني أول منتا ورقصيد عوام تدعمل توفيق را داد أنجمن جلسي تسمر كيجي دي سر امدادو كي امداد دا چه دي تزيو أوري إن شاء الله لذيذ دي علماو وعنا دي علماو عقيدة إن شاء الله پدي باني بجنت ترسي داد الله تبارك وتعالى دين نائبان دي دان جمن دے اللہ تعالیٰ تر قیامت پورے بادری اللہ دے ہمیشہ دا باطل مقابلہ کے دا علماء حق دا دا اللہ نیکان صالحان ہمیشہ دا سنگین دے والغن تقائم او دائم لری دو کے چھر چاپ کور کی مریضانی اللہ شفا کاملہ جور کی زمان اشنا چستا سو پی خور کی اسی گی دا پخوانے زمانے مولانا محمد امیر بی لگر سے چھ اغم بیمار دے پخپل باندے ہم بیمارم دعا و تو کے چھ خدا پاگت ساتھ شاہ چھ کاملہ دا دے باطل ہوگئے کی فرقو او دا باطل دا پارا اللہ تعالیٰ غار وقت قائم او دا ام ساتھی خدا غطا و مردرہ سرد نور علماء ور کی دا چاہ پکور کی مریضانی خدا دا شفا کامل عجل ور کی مردگان دا آل اسلام دا اللہ زمان ساسو بخی دا دے زے مفتی سے مولانا عبدالقیوم سے مرحوم نور اللہ مرقدہو وجعل اللہ مصواف الجنہ
داغه په صدارت کې ما په خبر کې ډېر جلسې په خوا کړې وي الله دې داغه په قبر باندې انوار وري داغه بچی دې الله تعالی کامیاب کی رب العالمین دې داد علی سنت والجماعت دا علماء دې بند عقیده د هر مسلمان عقیده ولري اللهم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.